السلام عليكم مرګرو، زموږ نننۍ کوم ویډیو چې دا هغه دا پښتو یو ګانه ده. ګل را سره وجړل، نو یو کس کمنټس کړو چې یاره دغه ګانه مونږ ته سلو موشن کې وغږو چې مونږ یې زده کړو. نو هغه ته زه نن غږوم، هغې ته غوږ کېدی اول بهیې ته تیز وغږوم، بیا به یې درته سلو وغږوم چې تاسو ته یې زده کړو. اوکې، نو غوږ ته کېدی. اوس د دې ګانې سلو موشن د غوږ کې دی. نو اول نمبر د دې ګانې ریدم دی، نو ریدم بر دې دی سه. دا دې ریدم شو. بیا پیس سوچو ته مونږ یا انټرول کنه، نو هغه دې ګوره پیس د سره د سې سلو ته وکړه. تریلر از اندیسه میسه ندی دینا پس بیانتر شروع شه. میسه بیاتا سلو وکره.
واپس انترلې بیا واپس دا نه نه ګانو په دې باندې پریکټس وکړو دا زده کړه.